د امریکا د دفاع وزارت د وی خپلواک څرین نتایج ښایي چې په افغانستان کې د امریکا د پوځي ماموریت په ورسته ورځو کې د تخلیه په جریان کې په کابل کې د بی پیلوټ الوتکې په برید کې چې پکې بے ګناه ملکی کسان او ماشومان وژل شول د ناسم چلن یا غفلت له کبله نه وو او کوم انضباطي اقدام ته اړتیا نشته. د پنټاګان دغه چارواکي وایي چې د ارتباطاتو او د بمباری د هدف د پیژندلو او تاییدولو په بهیر کې یو څه نیمګړتیاوې موجودې وي، خو زیاتوي چې ناسم برید د ملکي تلفاتو د مخنیوي سره سره ترسره شو. تحقیقاتو د جګړې د قانون په شمول له قانون څخه هیڅ سرغړونه موندلې نه ده. د اجرا په برخه کې تیروتنې او د اړیکو خرابوالي له امله له بده مرغه ملکي کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د اګست په 9 د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په برید کې د امریکا د یوې خیریه موسسې د افغان کارکوونکي زمري احمدي په شمول د هغه د کورنۍ 9 غړي چې وه پکې ماشومان وو او ګمان کېده چې داعش جنګلي په یو کور کې ځای پر ځای شوي دي ووژل شول، خو راپور زیاتوي چې په دغه څه باندې 8 ساعتونو کې د استخباراتي معلوماتو تجزیه او تحلیل او د نښه شوي موټر او پکې د سپرو کسانو څارنه له بده مرغه دقیقه نه وه. individuals involved in the strike هغه کسان چې په دې بریدونو کې دخیل وو په دې باور چې د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر کې امریکایي ځواکونو ته جدي ګواښ متوجه دی. د برید تشخیص شوې نقطه، موټر، سپینه کورولا، محتویات او پکې سپاره کسان په هغه وخت کې واقعا د حامد کرزي په نړیوال هوایي ډګر کې امریکایي ځواکونو او ماموریت ته د قریب الوقوع تهدید په توګه ارزول شوي وو. له مقدماتي څرنو وروسته پنټاګان د سپتمبر په 12 نیټه وویل چې دا غمجنه تیروتنه وه او ژمنه وکړه چې د یادې کورنۍ پاتو غړو ته به تاوان ورکړي. د احتمالي برید په اړه دا معلومات وروسته له هغې ترلاسه شول چې یوه ورځ مخکې داعش د تخلیه بهیر په جریان کې د کابل هوایي ډګر مخ ته ځانمرګي برید وکړ چې پکې 43 امریکایي سرتیري او شاوخوا 189 افغانان ووژل شول. په دې وروستیو کې په افغانستان کې د ناامنۍ او زیاتېدو خلک اندېښمن کړي دي. تازه د سردار محمد داود خان پر پوځي روغتون د داعش په برید کې لږ تر لږه 25 کسان وژل شول او 50 نور ټپیان شوي دي. ولا آینده خو موږ او تاسې خپلواک کې نه یو، دلته نور ممالک مداخله کوي، هغو دي دا کارونه دغه کوم انفجار چې کېږي بعضې شیان چې کېږي دا ټول نور ممالک موږ تاسو باندې موږ نه پرېږدي چې موږ خپل کار وکړو. افغانستان کې د کورنۍ جګړې احتمال شته دی. که طالبان د داعش مخه ونه نیسي هغوی به نور هم پیاوړي شي. د ټولو لپاره په تېره بیا افغانستان ته به لوی تهدید وي. په تیرو 2 میاشتو کې داعش جنګیالیو په کندهار او کندز کې په جوماتونو کې هم چاودنې کړي. خلک اندېښمن دي که د داعش مخه ونه نیول شي نور به هم پیاوړي شي. وحید الله فیضی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.